داسې یو ترتیب برابر کړو چې 15,000 روپۍ موږ حاکمه هر مقرر د جنې لپاره او ورسره ورسره دا خبره هم پکې وټاکله چونکې دا لک مزدور کار دی او په دوبۍ کې روزګار کوي نو لهذا د ده دا پلار به د هغه د ګټې نه یو 15 مرلو د کور جوړولو کوشش کوي او دا به انشاءالله جوړوي ځکه چې بس دار چا کور دار چا ضرورت دی ٹھیک شو نمبر دو خبره دا ده چې دا هلک به د خپل کور والا سره د ښه اخلاق او د ښه تعلق ساتلو کوشش کوي قرآن تو کوشش به نه کوي شراب انشاءالله په لومړي ځل داسې وجرګه کې ناس یو چې دا الک پلار هم چې دی نو ښې طرف ته را روان دی او د جینۍ نیکه مطلب هم یو خبره ده که نه یو روان دی خدم څه غلطه فضول خبر نه کوم څه غلطه فضول خبر نه کړې لهذا څنګه چې ایاز خان وویلې دا کوم چې د 15 مرلو کور دا ته شپږم کور دی چې څلورم کور دی ګوره دا خو ستا بچی دی او دا دې بچی دی چې دا دواړه خوشحالي ته به خوشحاله او موږ ستا دا کور ځکه تقسیم نه کړی شو دی جرګې مشران چې ټول څلور مرلې کور دی نو که ته دوه یو پسې ولیکو دوه بل پسې ولیکو خو سبا به دا بچی کونه کې تاله لته درکړي لهذا دې مشرانو دا سوچ وکړو چې ستا کور به حل پاتې شي هلک به هر مزدوري کې پیسې ګټي هلته چې کومې پیسې را ګټي نو تا په خپل هم دا خبره کړه ما دې مشرانو ته وویل چې پلار یې چې زه د دوی پیسو ته نه یم او دا ټولې پیسې د دې پیسو کار دی خو ته پلار یې ښه زوی دی ابد الله لیږي په دې والا دغه د پیسې مرلې شپږ مرلې والا خو په کلارې والا بره ګټي کال کې وي کدو کې وایې او وروره دا کور بول چې دینو جوړ کې ستا بچی دو بچی لري دواړه به پکې خوشاله وي باقي وروره که ستا په کور باندې لور ناستې نیکی وای چې بالکل حقدار زما طرف نه نشته پلار یې سخري وای چې بالکل خو خبره خدا راځي زما یې ګور زما به ور باندې جوړي د زوی په نظر به ورته سترګو ګور ما سره دی کول چې هر څه د نیواره کبل فردا پلار کوي نو به بس بیا چې دینو زه پاغیم سمم پلار کړي خوشحالي او کلم سخر د پلار په قربان چې له خرچي نه دی ورته او الله دې ما فیو کې نر سره به غیرت سره چې هغه بدلور په سر ته خرچه خلی کنه باقي رو خپل مرضی ده خواخی کرنا سی ال تبی دے پیشو خرچی پیشو تاوانی کتا کری تے پیشو اور بے خپل د جنی مرضی ایا سند سو خبر اترا کم سڑے د دی جرگی نہ رست شو لس لک روپے جرمانہ ایا خان پولی کلے شو پتی اب لس لک روپے جرمانہ باقی دین پس کس خبر اترا وی اب تا سو د جرگی ایا سان تے ویلی شمل سے تیا سے انشاء اللہ نو راضی بس او نور خبر ترجی او دو خبر لا کا مثال دا دی کرنا سی گنا ما کرے نہ رکھ نو نو پیٹی پی کی قابل قبول تعلیم کول غواړي داخله دی ولکې په کور کې بس سبق وي یار زه په ډیسپلین سره باندې خزو سم تعلیم لرم تعلیم لجیب لرم تیم پرچی له بوت نشي علامه اکبر او فنی بالکل کوټه داخله قرباني باغی چې کوټه را تګم یار خپل خاوند نه ځای دی علامه اکبر او فنی نشته کې تګ را تګم پرچی پرچی بدا خبر سنشت دا کومه فیصله چوکا ایاس خان درته سنو کا دا فیصله دور د قابل قبول څه خفګان څه نشته ایا څنګه دواړه ورغاړي بس بیا به دوه خیر دی څه غلطه خبره نه کړم زما نور دی ما خبرونه